السلام علیکم ستړي مشي زه آیا صافی يم او غواړم نن تاسو سره د سیګریټ په باره کې څه معلومات شریک کړم. په نړۍ کې شاوخوا 1 میلیارد خلک سیګریټ څکي. هر کال د سیګریټو د څکلو د وجې شاوخوا 8 میلیونه خلک خپل ژوند د لاسه ورکوي. دغه 1 میلیارد خلکو کې 80% خلک په غریب ملکونو کې اوسیږي. تحقیقات ښایي چې په افغانستان کې شاوخوا 3 میلیونه خلک یا سیګریټ او یا نور نشه یي توکي استعمالوي. سیګریټ څکل خپل خورا تاوانونه لري. د مثال په تور د ستوني سرطان پیدا کولی شي، د پپوسانو سرطان پیدا کولی شي، شوګر ناروغانو ته غټه خطره ده او شوګر ناروغي خطره ډیرولی شي، د خولنه ګنده بوی خیجي، غاښونه خرابولی شي او داسې خورا نور. نو د پیسو یا اقتصادي تاوان سره هم انسان مخامخ کولی شي. نو په دې خاطر باندې باید موږ څنګه کولی شو چې داسې یو لاره تعقیب کړو چې سیګریټ پرېښودل موږ ته اسانه شي. لومړی، هر څه کولو کې مخکې باید یو شخص فکر وکړي چې د دې تاوانونه ډېر دي که ګټې ډېرې دي. یو څو تاوانونه یې ما تاسو ته وښودل، اوس تاسو فکر په دې باندې وکړئ چې د سیګریټو څکلو تاوان څومره ډېر دی. نو په دې خاطر باندې خپل ذهن باید بدل کړو او یو مثبته فکر وکړو. کله چې موږ مثبته فکر وکړو، د هغې نه وروسته باید یو تاریخ ځان سره وټاکو او دا پخه وعده وکړو چې زه به دا سیګریټ پرېږدم، او بیا د هغې وعدې په مطابق باندې باید انسان محکم پاتې شي او سیګریټ پرېخوستلو ته ځان اړ کړي چې سیګریټ پرېږدي. دریم، ورزش کول یا فزیکی فعالیت کې ګډون کول. تاسو وګورئ کله چې یو څوک سیګریټ څکي، لومړی 15 دقیقو دپاره یا 10 دقیقو دپاره د هغې وجود ډېر چې کله سیګریټ ته ضرورت یې ډېر زیات ورپسې کړیږي. ساینسي تحقیقات ښیي چې دغه کړېدل شاوخوا 15 نه 10 دقیقې پورې دوام کولی شي. هغې نه وروسته انسان نورمال حالات ته واپس راځي. خو که چیرته یو شخص د دې په ځای چې هغه د کړېدلو په مرحله کې هغه قدم وهلو ته لاړ شي یا نور فزیکي فعالیت کې ګډون شروع کړي، نو د هغې هغه ډېر حالات چې د هغې په خرابېدلو باندې دي یا د هغې وجود ورپسې تکلیف مندي، هغه د هغې وجود داسې یو انټي کیمیکل جوړوي چې هغه مجبوروي چې هغه سیګریټ څکل ته نه هېر شي. بله طریقه دا ده چې تاسې یو ملګري جوړ کړئ چې هغه سیګریټ نه څکي. بل داسې هم کولی شو چې خپل لاس او خوله مصروفه وساتو چې سیګریټو ته مو زړه ونشي. او یو بل طریقه دا هم ده، په لومړۍ مرحله کې دا فکر وکړئ چې سیګریټ مو ولې پرېښي دي. د مثال په تور که ماشوم لرئ، زوی مې، لور مې، مور او پلار مې، خویندورونه مې، د هغې ژوند ته فکر وکړئ، ځکه ستاسو د سیګریټو د څکلو د وجې نه د هغې په ژوند باندې هم منفي اغېز اچوي. بل طریقه دا هم ده چې کله تاسو که په ورځ کې 15 سیګریټ څکئ، کوشش وکړئ چې 3 سیګریټ وڅکئ. که 3 څکئ، 2 ته راولئ، او د وخت په تیرېدو سره یو سیګریټ، مثال چې په ورځ کې تاسو مخکې 15 څکل، اوس یو څکئ، چې کله سیګریټ لګوئ د هغې نه یو یا 2 لوګي چې کش کوئ هغه بیرته مړ کوئ او ساتئ. د وخت سره بیا که 2-3 ساعته بعد مو ورته بیا ضرورت شي، بیا یو 2 لوګي ته نوکئ، بیا یې بندوئ. همداسې یو سیګریټ ته راځي. په دې سره د وخت په تیرېدو ستاسو د وجود ضرورت سیګریټو څکلو ته راکمیږي او صحت به مو ورسره ښه وي او سیګریټو پرېښودلو ته به په ډېره اسانه طریقه باندې اړ شئ. نو خدای وکړي چې دا ویډیو تاسو ته ګټوره ثابت شي. سیګریټ ډېر تاواني دي، او یو څه چې زه غواړم تاسو ته وایم، دا نور چې د سیګریټو په باره کې چې ستا هر هغه څوک چې سیګریټ څکي، د هغې د لاسه چاپېریال ناولي، د هغه نه یوازې خپل ژوند ته نقصان رسوي، بلکې خپل د فامیل، خپل د بچو ژوند ته او صحت ته هم نقصان رسوي. نو راځئ چې خپل چاپېریال هم پاک وساتو، خپل صحت پاملرنه هم وکړو، او د خپل د فامیل د صحت او د روغتیا پاملرنه هم وکړو. نو دا ویډیو هیوادوالو سره شریکه کړئ. که تاسو کوم سوال لرئ د سیګریټو په باره کې، نو خدای مو راوله. تر بیا مو په خدای سپارم.